Hello and welcome back. It's me, Izzatullah Safai from Sajad's Learning Academy. Last lecture, we have studied some words with their pronunciation, and then we have studied their functions with Pashto meanings, and also we used those words in examples. Today, in this lecture, we will have some sentences. We will study some DUS questions with their answers that can be used in our daily life. Salamuna, Sajad's Dakri Academy ta kharaglast. Izzatullah Safayem the Sajad's Dakri Academy sakha. پتیر درس کې موږ بحث کړی وو، لوستلی مو بعضې لغاتونه، د دوی تلفظ، دندې، همدارنګه د دوی پښتو معنا او بیا مو هغه لغاتونه په جملو کې استعمال کړي وو. نن ورځ موږ وایو DUS چې مقصد ترېنه daily useful sentences دي، معنا روزمره ګټورې جملې دي کوم چې په ورځني ژوند کې ډیر زیات استعمال لري، کوم چې تاسې په روزمره ژوند کې ورسره ډیر مخ کېدلی شئ. موږ بعضې پوښتنې وایو، د هغه اړوند پوښتنو ځوابونه وایو. So let's get started with these DUS sentences. راځو دغه DUS جملې وایو. The first question is Q چې ما دلته کوم لیکلی دی د دې نه مقصد question ده. Question means پوښتنه. ANS stands for answer. ANS چې کوم دی دا د answer یعنی د ځواب لپاره راغلی دی. نو لومړی دلته پوښتنه ده، د هغه اړوند پوښتنې بیا بیرته ځواب دی. The first question is what is your first name? What is your first name? که له تاسې پوښتنه وشوه چې what is your first name معنا یې داسې ده چې ستاسې first name لومړی نوم مو څه شی دی؟ د first name نه مقصد هغه دی کوم چې ستاسې په اصلیت کې اسم یا نوم اوسي، کوم چې تاسې پې ډېر زیات پیژندل کیږئ. That is your first name. نو هغه ستاسې first name دی. نو په ځواب کې تاسې ورته خپل first name ذکر کولی شئ، خپل لومړی اسم ذکر کولی شئ. لکه څنګه چې ما په ځواب کې لیکلی دي My first name is Samir. My first name is Samir. مقصد دا دی چې زما لومړی نوم سمیر دی. تاسې کولی شئ چې خپل اسم دلته استعمال کړئ. Like my name is Ali, my name is Khan, etc. راځو second question ته، دوهمې پوښتنې ته. دوهمه پوښتنه په دا ډول ده What is your last name? What is your last name? Last name تخلص ته ویل کېږي. نو د دغه پوښتنې معنا دا ده چې ستا تخلص څه شی دی؟ یو لاست نیم دی، بل نیک نیم دی. د لاست نیم نه مقصد تخلص دی کوم چې تاسې د خپل ځان لپاره غوره کړی اوسي. همدارنګه نیک نیم دی. نیک نیم هغه اسم دی کوم چې تاسې ته درکړل شوی اوسي، کوم چې په معنا د لقب دی. نو پوښتنه شوې ده چې ستا تخلص څه شی دی؟ په ځواب کې به ورته تاسې خپل تخلص وایي. داسې به ځواب ورکوئ My last name is ما لیکلي دي صافی. My last name is صافی. زما تخلص صافی دی. تاسې کولی شئ چې خپل تخلص دلته ځای پر ځای کړئ په ځواب کې. Question number 3 درېیمه پوښتنه داسې ده What is your date of birth or DOB? What is your date of birth? یا هم DOB. د DOB نه مقصد دا دی چې date of birth د زیږېدو نیټه. نو د پوښتنې مقصد دا دی چې ستاسې د زیږېدلو نیټه کومه ده؟
What is your date of birth? ستاسې د زیږېدلو نیټه کومه ده؟ تاسې به د خپل زیږېدلو نیټه تاریخ به ورته وایي چې ما په ځواب کې داسې لیکلی دي چې my date of birth is 5th of January 2002. زما د زیږېدو نیټه ده د جنوري میاشتې 5مه نیټه 2002. تاسې به دلته خپله نیټه بیا لیکئ یا خپله نیټه به په ځواب کې یو چاته وایي. The next sentence is how can I help you? How can I help you? مقصد دا دی چې زه له تاسې سره څنګه کومک کولی شم. How can I help you? زه له تاسو سره څنګه کومک کولی شم. په ځواب کې تاسې خپل مقصد ورته دلته په ځواب کې ویلی شئ چې تاسې که کومک ته ضرورت لرئ نو کوم ډول کومک ته ضرورت لرئ هغه به ورته په ځواب کې وایي. لکه د مثال په ډول دلته ما یو ریزن لیکلی دی چې هغه داسې دی چې I need to schedule an appointment. I need to schedule an appointment. مقصد دا دی چې زه ضرورت لرم ترڅو یو لیدنه ملاقات تنظیم کړم ترتیب کړم. لکه تاسې غواړئ د ډاکټر سره ملاقات تنظیم کړئ لیدنه تنظیم کړئ ترتیب کړئ نو تاسې مختلف یا هم د ټیچر سره د پرنسپل سره لیدنه سکیجول کوئ نو تاسې په ځواب کې بیا داسې ورته ویلی شئ تاسې. So the next question is, for who do you want to schedule appointment? For who do you want to schedule appointment? مقصد دا دی د چا لپاره ته غواړئ چې یو لیدنه ترتیب کړئ سکیجول کړئ. تاسې د هغه شخص لپاره چې تاسې یو لیدنه ترتیب کوئ سکیجول کوئ تاسې به ورته هغه شخص ولیکئ ورته په ځواب کې یا ځواب کې به ورته ووایي. نو ما د مثال په ډول لیکلی دي چې for myself I am sick. For myself I am sick. زه د ځان لپاره غواړم چې یو ملاقات یو لیدنه سکیجول کړم ځکه چې زه مریض یم یا I am sick مریض یم زه. نو د دې په خاطر غواړم چې یو لیدنه ترتیب کړم اپوینټمنټ سکیجول کړم. The next question is, what symptoms do you have? What symptoms do you have? مقصد دا دی ته کومې نښې نښانې عوامل لري. مریض یې د مریضتیا کوم عوامل نښې نښانې لري. تاسې چې کوم عوامل لرئ نښې نښانې لرئ د مریضتیا هغه به ورته په ځواب کې ووایي. لکه د مثال په ډول ما لیکلي دي دلته چې I have fever تبه لرمه cold زکام لرمه and sore throat او د ستوني درد لرمه. دا یعنی زما نښې نښانې دي. نو تاسې به دلته په ځواب کې بیا د ناروغتیا خپل عوامل یا هم نښې نښانې به لیکئ. دا زموږ د نن ورځې درس د ډیلی یوزفل سنټنسز په هکله یعنی ورځنۍ ګټورو جملو په هکله چې مو بعضې کوېسچنز بعضې پوښتنې او بعضې انسرز یعنی ځوابونه مو ولوستل. د انګلیسي زده کړې د لا ښو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل او د فیسبوک پیج لایک او سبسکرایب کړئ. موږ د انګلیسي زده کړې بشپړه برنامه وړاندې کوو په شمول د ګرامر درسونه د لغات جوړولو تمرینونه همدارنګه د جملو استعمال د ورځنۍ ګټورو جملو درسونه او یو لړ نور مهم معلومات وړاندې کوو. نو ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ. تر بیا ښې شېبې. خدای پامان.